Natasha Horazi.
Basi honda wala kuwa chano kupu. Patek pake mala kwa kana. Nuzaka waki wajikamde, miko wajikamde no pakulake jau la shuruka. Kulake mea jau la shuruka. Nubiawa leksa pas diw tichu. Nishinga bu tichu. Nubiawa ee pa di dulkibam nela pati de. زي غلابو متابو دوالا يوم زي شوي خدي خبر تسنجا تلدي الله دي بك خير واتيني خبرنا نبوي كينا اوز بابا شاغل بروبي او بجمال تتلي ربربي دي كتلي نمالا هم كنا تبالوان نميولا كروبي اغوخدي دستا دبالا اغم اول تتبدري ميشي وادنكي سو Nu se mostre mai de oaltă lucru! O mate ce ar fi! Ta la sărătă mă la cam șta, sta pe dintre cu șel rupeni! Au, păi, mă, mă sără cu dumă la cam niște! Hăbără ora! Pă îmi de cel pe dintre la cam rubasu, o păi o să-mi zece pe la oadocă, ești pe ce, ești! Apărin, apărin, au, uite, sără iatică, na! Nu da se topai de rimana! O, da, sără hunele, acu nu-l sără mele! ام جرا تواي چ وقت را خره نستا و ما سومر من مشهور کی سومر تا پچ چیز مشهور کرم مټا پر بد ماش کو پخ بل بد ماش ای ځان مشهور کړ دی اصل کی یلا چې دا اصل کی یو کنه دا زلم وی کنه چې ال پی والم او دی چوند کی دا تواج دا چوند دا لبند کم چې خبر نه چې کول پری کو نه پکې وی نو مې وایا کنه کدام لا وایا ما ویلې چې یو کاستی اغه اغوا کول دی دا وو ته زو یم دکې دوه ساعت به وسته لګي قدم لا واجا چب سم یخن سه تم ته کور بدماش و مخ ته مخ شم خبرې نس کوله ولی مچ مخ خبرې کی ولی نیتی او دشتا او پوښوم ولی دا تن کې سه دا را توه سړی څوک دی ډیر خطرناک خو بنئ نه هغه نر نلولا پر جامو کې خړو پی جن دلې کې کنا وای تور کې ببو داته یو ها بچي اے مشتي تراش ها خورده وای راسم برشتي لا او زن زم کنه چتر باندې ها اغا نه نه خزم یا نشي خزا زم دنه ها ته په مخ لري ها یا الله شکر دې چې دې هم تا بدون اثر شو وګ شکر دې ته ایا خو می خاون غړې دو او وسره تور کوا دا سخکار چې د میخین تعویذون اثر شروع کو ولر نو
سره خو به غواکړی کنه زه دا سوچ کوم چې ټول پیسې خو نرولا سره دي ورپسې به وړي څوک پر دې باندې خو موږ ورکه ته ورکه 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 هیڅ فکر نه دی کړی او واو بالکل همدې میخن صاحب زه دا دې راورسېدم یو کوم تر غل خو دې غواکو کنه میخن صاحب حالت داسې تمونه ومونه راکټونه او چرنه کې استعمال شوی ته خبره چې د مټکور بدمعاش په دماغ کې یو هر یو سړی کښېني بیا هغه نسي بچ کېدلی نو افین شه او په تاسو ستا په مور او پلار شه چې ستا غوندې بېغیرته ده ستا غوندې غیرتي زوی راولی دی جب کې مې ماتې پیسې نشته کښېنې اوس مې انعام در کویو دا وباسه پنځه سوه روپۍ ته ورکړه جمع کړه پنځه سوه روپۍ ورکړه شاغه کنه دا واخله پنځه سوه روپۍ بس چې خبره وکړه چې سړی پیسې ورکړي کیسه ختمه زه په مخه دې ښه ځه ځم خو به ځم میخین صاحب دا درته وایم چې په نورلا پسې به ټیک یو کړو روپۍ راسته یې کنې نو کنې نو څه مړې به یې کړي مړې که مرګوم یې نه هغه به زه عسکرو ته په لاس ورکوم چې میخین او جمال هغو دغه نورلا باندې کړی وي داسې وي دا څنګه خبره کوې خبره ولا ځه اوس بس دا خو موږ خبرې رسول ورکه زر ختموم مله مونږ غلکېږو ځکه چو بس ور پسې دا خبره چې ته ختمې کنه کال به تېږي تله دا خپل فیسواله ونه دی خان ونه دی بس دی غا ماشا زه ورته سلام علیکم سم ځه بیا ماشي تاسو به ما خوده کی بی خو بنیا دغه متکل بدمعاش شو باسی مېم د پنځیش تو کندو می خو مالک پاتې شو یو میخی ما سرا علی نیلا چولی او تیستر خلیلی بدماش ما سرا علی وا چولی پلاز دیسر تو پاده وان السلام علیکم علیکم السلام بخیر آلی خیر خودی کنم خیر چل تلی اگر نلولام چه دا پیسو دا پاده پاده ما تکول بدماش بانی غوا کلی غوانه تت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 
غم خو ما سره دی چې د نن ولا په غاړه کې مې تعویز وانه چولو او یو د ګروپې مې ډوبې شوې جما جا چې کار کوم چې پیلي ګرځې مو تا ورته دا د کمانډان له بوچو په جیب کې مخې دی ولا پیسې واچو کنه چې دا سر خوړل نه ولا پیدا کی په غضب اخته یو خوشه می ده دا ور سره سره وای کنه ولا شپې تو کالو پوری به تلې کې مرا خبر نه خدمت می سره وګدې دوم نه نه غصه وتا وی بس مکه چې دا چا به مده دا خوزه د میکین او د جمال په وینا باندې مټکور بدمعاش خوا کړو ما ها چا خوا کړو نو بیا دې تاسو څنګه راغلي دا خو دې نه زه په چټه راغم مال به راځم په لوان کاکا ته می ستاده پاره تعویزونه لیکل و چې زما د لور شته پری دي نو بیا ستاده پاره می تعویزونه وته لیکل ما ولې دا نرولا ته په غاړه کې واچو او ته خوسی مغوا شوی زړه په کمره کې پټشه او کنه ال د پکندر کې می چرته مار لړم نوکری خو چرته مټکور پدماش در پسې دلته رانه شي نشی راتله زه چې راتلم کنه هغه و دو او دې را پسې ګرځي او سه خوندو کو دا ټول به ماته راځي او زه به تر زرګونه روپیه لم زه ته کمرې ته آرام وکړه او زه روټه درلېږم روټه رولېږم زه